بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو السلام علیکم ورحمۃ الله وبرکاته د الله تعالی له لوی دربار څخه هیله لرم چې روغ او جوړ بوي ذبیح الله زاهد یم د بیولوژي ښوونکی پایس د ولسم ټولګي د بیولوژي څخه د حلزون یا سنایل تر سرلیک لاندې موضوع ته تشریح کوم ځوانانو په تیرو درسونو کې موږ او تاسو د بیولوژي دریمه برخه چې هغه د حیواناتو څخه بحث کا یا د حیوانات ترسنه لاندې نسی موږ تاسو وګورئ چې هغه پوها یا هغه علم چې حیوانات ترسنه لاندې نسی هغه د زولوژي په نام سره یادېدله یعنی زولوژي چې د هغه علم دی چې حیوانات ترسنه لاندې نسی زولوژي له دوه کلمو څخه جوړه شوه چې زو حیوان لوژي پوها موږ او تاسو په تیرو درسونو کې د حیواناتو په اړه لنډ معلومات ترلاسه کړل و مویل چې پوهانو یا بیولوژي پوهانو حیوانات د ژوند د اوسېدو یا د چاپېریال له مخې د غذا د لاسته راوړلو له مخې او نورو مختلفو ځانګړتیاوو له مخې ډلبندي کړي همدارنګه موږ او تاسو وویل چې حیوانات د هډوکو د لرلو او نه لرلو له مخې په څو ډوله باندې وو د هډوکو د لرلو او نه لرلو له مخې په دوه ډولو باندې ویشل شوي وو د هډوکو د لرلو او نه لرلو له مخې په څو ډوله وو آفرین په دوو نومونه څه څه وو اول شمزی لرونکي ډېر ښه یا په قاریه دویم شمزی نه لرونکي ډېر ښه شمزی نه لرونکي چې د ملا تیر ونه لري که نه فطر مقرات ونه لري د ملا د تیر کړی ونه لري شمزی نه لرونکي بیا موږ او تاسو په درس کې ولوستل چې شمزی نه لرونکي حیوانات په څو پایلمونو باندې ویشل شوي وو ډېر ښه په څو آفرین په اتو پایلمونو ډېر ښه اتو پایلمونو شاباس له هغې څخه موږ او تاسو څه شی ولوستل په تېر درس کې پاسته بدن لرونکي یا ملاسکا ډېر ښه ملاسکا پایلم د ملاسکا د پایلم په اړه موږ تاسو وپوهېدو چې بدن یې نازک کتیکل په واسطه نمجن پوست لري هضمي جهاز تکثري جهاز عصبي جهازونه لري د راډیولا په نامه باندې هرې ته ورته خوله لري غاښ لري په دې اړه باندې موږ تاسو څنګه وکړل معلومات حاصل کړل ومو ویل چې د پاسته بدنو لرونکي یا ملاسکا پایلم په څو ټولګیو باندې ویشل شوی وو په دریو ګاستروپودا سیپالوپودا او پولیسیپودا باندې نن راځو د سنیل یا حلزون په اړه باندې موږ تاسو معلومات ترلاسه کړو حلزون یا سنیل د پاسته بدنو له ډلې څخه دی یعنې د پاسته بدنو له پایلم څخه دی او د ګاستروپودا د ټولګي څخه دی ګاستروپودا هغه حیوانات دي چې پښې په ګډه پورې تړلي وي د حلزون جوړښت ته که ګورو دغه حیوان تاسو په خپل یا دا ژوی تاسو په خپل محیط کې ډېر لیدلی مختلف محلي نومونه لري خو موږ او تاسو په بیولوژي ورته حلزون یا په بیولوژي کې د حلزون یا سنیل په نامه سره یادېږي لاتین ورته سنیل ویل کېږي د دغو حیواناتو بدن چې دی دا په یوه ګرد صداب کې د بدن غړي یې په یوه ګرد صداب کې په یوه ګرد او تاو شوي صداب کې ځای پر ځای شوي دي د حرکت په وخت کې سر او پښې له صداب څخه راوځي کله چې د حرکت کا موږ تاسو د حرکت په وخت کې چې کا د سر یې او پښې د حلزون څخه یا د دغو صداب څخه برون ته وځي سر او پښې دواړه په ګډه پورې نښتي دي د حرکت په وخت کې پښې او سر له صداب څخه وځي په سر کې دوه جوړې ښکر لري څو جوړې ښکر لري دوه جوړې مهمه خبره ده چې بیولوژیک په حلزون کې ده هغه د دوی دغه دوه جوړې ښکرو په لحاظ ده په سر کې د حلزون څو جوړې ښکر دي حلزون یا سنیل دوه جوړې ښکر لري یوه جوړه یې څه رقم ده دي لنډ او دویمه یې جوړه یې اوږده دي راځو چې په دې په لنډو ښکرونو کې څه دي او په اوږدو ښکرونو کې څه شی دي په لنډو ښکرو کې حسي غړي دي حسي غړي لري او په اوږدو ښکرونو کې څه شی دي سترګې واقع دي سترګې په کومو ښکرونو کې دي په اوږدو ښکرونو کې په سر کې که چیرې د حلزون جوړښت ته وګورو په سر کې دوه جوړې ښکر لیدل کېږي یعنې څلور دانې دوه جوړې یا څلور دانې
چې دوی لاند او دوی وګدې په وګدو کرونو کې سترګې او په لاندو کرونو کې چې دي هیڅ غړښتون لري. همدارنګه د رادیولا په نامه اړې ته ورته ژبه لري چې نباتات ور باندې غوڅوي او پرې کوي. هلزون چې دی په شنو ځایونو کې په شب د شپتالو او غنمو پټیو کې په خورا زیاته پیمانه پیدا کیږي. هغه هلزون چې صداپ ونه لري هغه د څه په نامه یادیږي؟ د غوږۍ یا ګوګ یا سلک په نامه سره یادیږي. هغه هلزون چې هغه صداپ ونه لري، اکلک پوښ ونه لري، څه په نامه یادیږي؟ یعنې بې صداپه هلزون د څه په نامه یادیږي؟ هغه غوږۍ چې هغه هلزون چې صداپ ونه لري یعنې بې صداپه وي، هغه څه په نامه یادیږي؟ موږ ته د غوږۍ ګوګ ځینې ځای کې د ګوګ او یا هم د سلاک په نامه سره یادیږي. تاسو انځور ته وګورئ، د دغې هلزون هغه جوړښت چې موږ تاسو د صداپ په نامه یادوو، هغه کلک پوټوکی، هغه نشته. دا د څه په نامه سره یادیږي؟ د ګوګ یا سلاک یا غوږۍ په نامه سره یادیږي. راځو د هلزون داخلي جوړښت ته، چې په دغو جسم کې داخلي کوم غړي او کوم جهازونه شتون لري. د راسته طرف نه کې ورته وګورئ، دلته یې خوله شتون لري. د خولې د لاندې رادیولا اړې ته ورته ژبه ده، ګنګلیا لري، معده لري، جنسي غړي دي، زړه دی په کولم کې یا سیلوم کې زړه شتون لري. همدارنګه منتال یا نازکه غشا پې ورباندې پوښل شوې ده، کولمې دي، عصبي تنابونه دي، نپریدیم دی، تنفسي غړي او همدارنګه د منتال د تشې په نامه یوه خالیګاه کې شتون لري. دغه جوړښت موږ تاسو ته د هلزون د داخلي غړو او جهازونو تشریح کوي. موږ په دې باندې وپوهېدو چې د هلزون په داخل کې کوم غړي دي او چیرته موقعیت لري. راځو د پاسته بدنو له ډلې څخه دوه پلی یا بای والو ته. بای والو چې دی دا د پولیس پیدا یعنې تبر پښو له ډلې څخه دی یا له ټولګي څخه دی. د دې ډول پاسته بدنو بدن چې دی په دوه پلی کلک صداپ کې ځای پر ځای شوی. په انځور کې وینئ سر نه لري، نو له همدې کبله د بېسرانو په نوم هم یادیږي. دوه پلی چې دی هغه سر نه لیدل کیږي چې مشخص سر نه لري، چې موږ تاسو نوم ورته وویل چې دی سر دی، سر نه لري. د بېسرانو په ټولګي کې د بېسرانو په نامه سره هم یادیږي. ټول بدن یې د دوو کلکو صداپونو په داخل کې ځای پر ځای شوی دی. له دې څخه وروسته موږ او تاسو مهمه موضوع د صداپ جوړېدل دي، چې د صداپ څه ډول باندې جوړېږي. څرنګه چې د صداپ شکل په پاسته بدنو کې مختلف دی، خو جوړښت یې بیا یو ډول دی. یعنې کوم جوړښت چې په هر صداپ لري هغه ټولو کې یو ډول دی. په هر پاسته بدن کې چې کوم صداپ شتون لري هغه د جوړښت له مخې ټول سره یو شان دي. صداپ چې دی له دریو برخو څخه جوړ شوی دی، یا له دریو پوړونو څخه جوړ شوی دی، چې لومړی یې پاسنی مخ رنګین ښکر ته ورته نازک پوښ دی. دویم پړاو یا دویم برخه چې د هغه منځنی پړاو دی یا منځنی پوړ دی، چې د طبعي منشور په ډول دی، له کلسیم کاربونیټ څخه جوړ شوی دی. او دریمه یعنې داخلي برخه یې له نازکو پاڼو څخه جوړه ده، د کنکیولین په نامه عضوي ماده لري یا عضوي جسم لري. نور ته یو خاصه یو خاص ځلا ورکوي. که چیرې د صداپ دا برخه ماته شي بیرته جوړېدلی شي، او همدارنګه که چیرې بورنی جسم ورته داخل شي نو عضوي ماده ورڅخه جرپیره کیږي او د ملغرلو په نامه یو متحد المرکز جسم جوړوي. تاسو په دې انځور کې وینئ چې دوه پلیی یا بای والو ته یو داخل بورنی جسم داخل شوی دی، هغلته عضوي ماده ورڅخه چرپیره شوې ده. څومره ډولي او ښکلي صداپونه ورڅخه جوړ شوي دي چې تاسو په دو انځور کې دواړه ته مشاهده کولی شئ چې د زینتي توکو په شکل باندې ورڅخه استفاده کیږي. دا د پاسته بدنو یا صداپ لرونکو حیواناتو په واسطه باندې جوړېدلی شي، په خاصه توګه په دوه پلیی کې دا ډېر جوړېږي. راځو د پاسته بدنو اهمیت ته. پاسته بدن چې دي دا یو خوراکي اهمیت لري او دویم اقتصادي اهمیت لري. د خوراکي اهمیت له مخې په ختیځ آسیا، امریکا، افریقا او په خاصه توګه اسپانیا کې د دوه پلیی څخه د یوې مهمې غذا په ډول باندې ګټه اخیستل کیږي. چې تاسو دلته په دوه انځور کې وینئ ډېره اشتهاوره غذا ورڅخه جوړه شوې.
او دوهم هم د ملغرل رو جوړیدل دي چې په اقتصادي ډول باندې د یا د زینتي توکو په ډول باندې دوسخه ملغرل جوړیږي دوه پلئی نباتات د دوه پلئی حیوانات د دوه لپاره روزي ترسو ملغرل ورسخه جوړی کا د ملغرل رو د جوړول لپاره ورسخه ګټه اخلي همدارنګ ځینې پاسته بدن چې دي هغه مزیر دي مزیرت څه معنا په څه ډول باندې د مزیر کې دي یا څه ډول زیان رسوون کې دي تاسو بده پیږی ډیر ښه ځینې پاسته بدن چې دي هغه د ناروغۍ انتقال کېږي او نباتات سره کم کوي د نباتاتو پاڼې خوري لکه حلزون تاسو به لیدلی وي پټیو په پاڼو رشکه او شفتالو کې د شفتالو یا د نو نباتاتو پاڼې خوړلی وي حلزون د دې تر څنګ چې د نباتاتو پاڼې خوري په عالي حیواناتو کې د ځینو د ځیګر د ناروغۍ سبب هم ګرځي ځیګر چینجا انتقالوي موږ به تاسو د پاسته بدن اهمیت ولوستو پاسته بدن څه د کوم لحاظ اهمیت لري بالکل یو چې غذایي مواد او دویم د ملغلرو جوړېدل راځو د نن ورځې آخري موضوع ته هغه د بشمزه حیوانات د بدن د تناظر جوړښت له مخې ویش دی بشمزه حیوانات د بدن د تناظر جوړښت له مخې په دریو برخو یا په دریو ډولونو باندې ویشل شوي دي دو اول یې چې دی دو اړخیز تناظر لرونکي حیوانات دي یا بای لیترال سیمیتری ده چې وجود یې دو اړخیز تناظر لري لکه مغای دویم یې شعاعی تناظر یا ریډیال سیمیتری چې د شعاع په ډول مختلفو طرفو ته تناظر تللی دی لکه د سمندري ستوري او دریم یې بی تناظره دی یا اسیمیتری چې هغه لکه اسپنجونه چې بدن یې منظم تناظر نه لري د نن ورځې د موږ او تاسو د نن ورځې درس تم دوزه وو په نن درس کې موږ او تاسو د سره حلزون چې د پاسته بدن له ډلې څخه وو د ګاستروپودا له ټولګي څخه دی ګاستروپودا حیوانات دي چې پښې په ګډه پورې نښتي وي د حلزون په اړه موږ او تاسو وپوهېدو چې د حلزون بدن غړي په یوه ګرد صداب کې ځای پر ځای شوي د حرکت په وخت کې سر او پښې د صداب څخه وځي پښې یې په ګډه پورې نښلي دي همدارنګه راډیولا په نامه جوړښت د ژبې جوړښت لري چې نباتات ورباندې پرې کوي په شفتالو او پټیو کې لیدل کیږي وروسته له هغې څخه موږ تاسو د صداب هغه ډول د حلزون هغه ډول چې صداب نه لري چې څه په نامه سره یادېدو آفرین بالکل آفرین د هغې څخه وروسته موږ تاسو د حلزون داخلي جوړښت ولوستو دوه پلیي مو ولوستل یا بایوالو چې بدن یې د دوو کلکو صدفونو یا د بدن غړي د دوو کلکو صدفونو په داخل کې ځای پر ځای شوي دي سر نه لري د بسرانو په نامه سره هم یادېږي وروسته له هغې څخه موږ تاسو څه ولوستل بلکل د پاسته بدن اهمیت وو چې غذایی اهمیت لري او څه شی اهمیت لري د ملغرلو جوړېدل زیان رسوونکي هم ولکه حلزون چې د نباتاتو پاڼې خوري او د ځیګر د چینجي د انتقال سبب ګرځي ډېر ښه وروسته موږ وویل چې بشمزه لرونکي حیوانات یا بشمزه حیوانات شمزه نه لري هغه د بدن د تناظر د جوړښت له مخې په څو ډوله وو په درې ډوله وو دا و د موږ تاسو د نن ورځې درس راځو په آخر کې د پوښتنو برخې ته د تیر په څیر د دوې پوښتنې چې هغه دواړه پوښتنې څلور ځوابه دي درته چمتو کړې مې دي اوله پوښتنه کې داسې راغلي وي د حلزون سترګې د بدن په کومه برخه کې واقع دي په اول ځواب کې لیکل شوي په پښو کې دویم څه ویل شوي په لویو ښکرونو کې دریم څه ویل شوي په ګیډه کې څلورم په صداب کې تاسو به د ویډیو په کتلو او درس په تکرارولو سره یا په درس په اورېدلو سره پوه شوي وایئ چې د حلزون سترګې په کومه برخه کې دي نو دغو پوښتنې ته به سم ځواب انتخاب کړئ دویمه پوښتنه وي دوه کپیي د ژوندیو موجوداتو په کوم پایلم پورې اړه لري کانکور کې هم کېدای شي راغلی وي څو ځله او ډېر مهم سوال دی په اول انتخاب کې موږ ته راکړل شوي سلینتراتا په دویم کې راکړل شوي ملاسکا په دریم کې راکړل شوي ایکانودرماتا او په څلورم کې انالیدا تاسو به د ویډیو او درس په زده کولو سره انشاءالله دوته هم بشپړ او سم مناسب ځواب په نښه کړئ دا و د موږ تاسو د نن ورځې درس تر بیا مو په لویه لاس سپارم الله تعالی مو مل شه.